د رسول صلی الله علیه وسلم سره مینه کول او د هغه د سنتو سره مینه کول. د قیامت پر ورځ کوم سړی چې د حوض کوثر اوبه ورکوي هغه رسول صلی الله علیه وسلم دی. د قیامت پر ورځ چې به د چا شفاعت قبلی شفاعت عظما هغه زموږ خوب پیغمبر محمد بن عبدالله صلی الله علیه وسلم دی. د قیامت پر ورځ جنت دروازه چې څوک کولی هغه رسول صلی الله علیه وسلم دی. د پیغمبرانو سردار چې هغه رسول صلی الله علیه وسلم دی. د انسانانو ټولو سردار چې هغه رسول صلی الله علیه وسلم دی. او الله په دې ټولو مخلوقاتو کې چې به ډېر چا باندې مهم دی هغه رسول صلی الله علیه وسلم د هغه سړي سره به موږ څنګه مینه نه کوو چې په هغه باندې الله د ټولو نه زیات مهم دی. دا ډېره قیمتي او د سوچ خبره ده. د مؤمن د بل سړي سره دومره مینه څومره چې په الله مهم دی. اوس یو سړی لمونځ کوي او اودس کوي د دلیل دی په دې چې دا سړی په الله په الله سره مهم دی. ته مو سره مینه کوې که نه به کوې خدا ته ده پرشتي چې الله به مهم دی. دې خبرې ته ده پرشتي نه. اوس دا مینه محض موږ په دې کوو چې دا سړی په الله مهم دی ظاهري. خو چې د یو سړي په باره کې دا واضح شي چې دی په مخلوقاتو کې الله ته زیات محبوب دی او الله په دې ټولو مخلوقاتو کې په ده ډېر مهم دی بیا مو سره مینه کوو که نه به کوو د خپلو بچو نه د خپل مال نه د خپلې وینې نه د خپل قام نه د خپل نصب نه د ملک نه د هر څه نه زیاته مینه موږ خپل پیغمبر صلی الله علیه وسلم. زه په دې خبر باندې الله ګواه کوم زه په دې خبر باندې الله ګواه کوم چې موږ د خپل پیغمبر سره دومره مینه زما د خپلو بچو سره نشتی دومره مینه زما د مور پلار سره نشتی دومره مینه د خپلې وینې سره د مال سره خپل پیغمبر محمد صلی الله علیه وسلم سره وجه سره چې زه دومره مینه کوم وجه دقه وجه چې الله په هغه باندې ډېر مهین دی او چې الله په مهین دی د انسان اوچت انسان دی. خپل پیغمبر سره مینه کوه هغه سره محبت کوه د هغه په سنتو باندې ځان خاورې کړه د هغه په سنتو باندې ځان قربان کړه. که څوک درته وایي چې دا د انګریزانو جنګ دی وایي دي که څوک درته وایي چې دا وهابي دی وایي دي که څوک درته وایي چې دا له مذهبه دی وایي دي که څوک درته وایي چې دا الهدي شي وایي دي که څوک درته هر څه وایي خو چې د خپل پیغمبر د سنت نه ذره برابر نه مخکې شي او نه شاته شي ذره برابر نه به د هغه د طریقې نه مخکې کیږي او نه به شاته کیږي. وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم كتكام يا بي غوار لازم نسخه لك يا بي جنسري هذا ساته في الدنيا وفي اخرتك دخل پیغمبر طريقه مضبوط رواني سا دي تبقي ما غورن شي مولي سي سوي دي تبقي ما غور شي كتاب كي سرغ لي دي كتاب كي شي كل هو مساله درور سي داري في عمل كو داري باغي بني عمل كو هذا سر سخت مين ساته او خپل شکل او لباس ناس ته پاسته غم خادي د هغه په طریقه کا چې خلکو ته پته لګي چې تر رواني او خلکو ته دې څه ښکار شي او دې څه معاملات کوا او دې څه اخلاق استعمالوا چې خلک دا وي يهود او نصارا په دې مجبور شي چې دا د امتي اخلاق دي چې هغه سردار او جره به ګره څنګه اخلاق مونږه تر قرآني بریده د ویني او د مال دا خو چې د ډېر اوچت مسلمانان دي هغه به دا قربانۍ ورکوي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم لپاره خو موږ دومره قرباني نشو ورکولی چې سنت راته معلوم شي وایي باندې به عمل نه کوو دا د رسول صلی الله علیه وسلم طریقه به دې عمل نه کوو دا د هغه طریقه هغه به داسې وي هغه به دې عمل نه کوو ولې څه چل مولوي صاحب راته ویلي کلي کې خلک نه کوي زموږ مذهب جدا دی زموږ کتاب جدا دی زموږ مسله جدا دی زموږ سره د رسول صلی الله علیه وسلم هغه سنت څه شي هغه ټول پاتې شي شرته دا خلک هم دا وکړي موږ به چا مهین یو رسول صلی الله علیه وسلم نه خو دې ځان دې شي کا چې پر رسول څنګه ډېر مهینه چې د قیامت پر ورځ دغه سره څه شي راپاسي پر رسول صلی الله علیه وسلم بچې اوبه دوره وي او د بدوانو اخلاق صحیح صحیح ډېر ډېر سخ اخلاق د بدوانو او دا خو په قص نه کوي یهود دې شي لوی شوي دې شي لوی شي نو رسول صلی الله علیه وسلم وخت یو کسانو سره ورو ډېر زیاته ګڼه وه نو د بدو دې لري نه اوس ولاړ له ځینه نو اوس دې کېدی چې که زه انتظار کوم نو ټیم به ډېر لګي دا هغه ځینې رسول صلی الله علیه وسلم یا محمد بدو دی محمد صلی الله علیه وسلم رسول صلی الله علیه وسلم تسنا دی ابو مخکی خدا نو یا بدو غسته دی او یا جبریل با رسول صلی الله علیه وسلم تو یا یهودی و نصرانی بچ رسول صلی الله علیه وسلم مخ مخ دی شوی او سم چی رواری اکه سم چی لخلی شي بعدم کی به احترام کی ته رسول صلی الله علیه وسلم اغه چی خلی دی دیس رسول صلی الله علیه وسلم دی خدا دا غیو لکه دیسی لوی شی دی نو رسول صلی الله علیه وسلم پاک طریقه پاک اندازه باندې اواز ورکو ها او سی چلې چې اواز دې تیز
ویا رسول اللہ یو سڑے پچھا بر ڈیر زیات مہین اتدار سڑے وبارہ کسے یو سڑے پچھا بر ڈیر زیات مہین نو رسول سمی تا قیامت پروز بدا گا سر پاسی ویا رسول اللہ سے پتا ڈیر زیات مہین مو دا اوز نجدی نیسی تلے جگی ٹیم بلے گی اللہ رین رکی یا رسول اللہ اولی تا پوس گی رسول اللہ یو سڑے پچھا بر ڈیر زیات مہین چرا کہا بارہ کسے ویا قیامت پروز بدا گا سر پاسی ویا رسول اللہ سے پتا ڈیر زیات مہین رسول سمی تا سڑے بدا گا سر پاسی رسول صلی اللہ علیہ وسلم سر مینا کدا غسر دی مینا و باغی دی خپل سر قربان اول تو دا قوم پر دا غسر کم خلق چې بډا مانو مین دی ولې یز ولې دی راغو سره کم چې په علماء او مجاهدین باندې چې کم مین دی هغه دا قوم پر دا غو سره نه کانو خلق سره وي هغه چې تاسو په دې دنیا کې یو مقتدر دی جوړ کړی دی او اصول دی جوړ کړی بابا سره وني د سبا پاسي الله دې موږ د رسول صلی الله علیه وسلم سره پاسي